نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله العظيم د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو او د فلاح پرونې مینوالو شایقینو او زړه ته رانږدې شاګردانو د هر څه نه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت د السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته څخه قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو ما تاسو ته د رسول الله مبارک د وفات بیان شروع کړی یو اخیرنۍ حصه او اخیرنۍ برخه پاتې ده علامات د رسختۍ هم بیان شول او د الله د حبیب د ژوند مبارک د اخیرنۍ هفتې او د اخیرنۍ جمعې هغه حالات هم بیان شول پنځه ورځې وړاندې چې کوم حالات ول څلور ورځې وړاندې چې کوم حالات ول دوه ورځې وړاندې چې کوم حالات ول او یو ورځ وړاندې چې کوم حالات ول هغه ټول تاسو واورېدل راځو اخیرنۍ ورځې ته د دوشنبې ورځ شوه تاسو په مخکینۍ خپرونه کې واورېدل چې نبی علیه الصلاة والسلام بی بی فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها را وغوښتله او په غوږ کې ورته پټه خبره وکړه هغه وخندل ام المؤمنین بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورڅخه پوښتنه کوي چې رسول الله مبارک تا ته څه وویلې نو بی بی فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها ورته وایي چې په اول ځل کې ماته رسول الله مبارک وایي چې بچی زه به د دې په دې مرض کې به زه وفات کیږم ما وژړل او په دوهم ځل یې چې راته په غوږ کې پټه خبره وکړله نو هغه دا راته وویل چې زما په اهل بیتو کې او زما په خاندان کې به د ټولو نه وړاندې ته وفات کیږي او زما سره به دې ملاقات کیږي نو ما ځکه وخندل نبی علیه الصلاة والسلام باندې و بار بار بی وشی راتلله مرض او تکلیف سخت شوی و فاطمې بی بی رضی الله تعالی عنها به فریاد کا وای زما مصیبتا زما د پلار مصیبتا وای مصیبتا زما د پلار نبی علیه الصلاة والسلام به ورته فرمایل بچی ستا په پلار باندې بدنن نه وروسته هیڅ مصیبت ناراضی او هیڅ تکلیف به ور باندې ناراضی دا د تکلیفونو ژوند خو دا د دنیا ژوند وي دنیا د دنیا ژوند هغه د پریشانیو نه د خفګانونو نه او د مشکلاتو نه او د ستونزو نه ډک وي کله چې یو سړی نیک وي او دیندار وي او مرګ راشي نو مرګ خو د مؤمن دپاره یو تحفه وي الموت تحفة المؤمن نو نبی علیه الصلاة والسلام خپلې بچۍ ته وایي چې ستا په پلار بدنن نه وروسته هیڅ مصیبت نه وي نبی علیہ الصلات والسلام فرمیل حسنین ما تراولی امام حسن او امام حسین رضی اللہ عنہما او غیر اخکت کړل او غیر خخ کول کړل او دا وی بارکه د خیر خواهی او د همدردی نصیحت وصیت وک چې دا زما بچی او زما نوسیدی دې سره خې غنو احسان او نیکی کوي دې باندې پام کوي ځکه دا د رسول الله مبارک اهل بیت دی او خاندان دی نبی علیہ السلام بخپل خاندان او بخپل بچو منی ډیر خفه کیده ازواج مطهرات امهات المؤمنین را اوغختلې شوې نبی علیہ الصلات والسلام هغوی ته هم وصیت وکړ ډیر وصیتونه او نصیحتونه یې ورته وکړل نو دا د ساخت وختو نبی علیہ الصلات والسلام باندې دا تکلیف نور هم ډیر شو نور هم ورباندې سیوا شو هغه د زهرو اثر هم را تازه شو کوم چې په خیبر کې رسول الله مبارک
مبارک ته يهوديانو زهر ورکړو داغي هغه اثر به وخت په وخت باندې د رسول الله مبارک په وجود مبارک ښکاره کیده. عائشه بیبی رضی الله تعالی عنها ته فرمای و ای عائشه کم زهر چې په خیبر کې يهوديانو راکړو داغي هغه اثرات ښکاره شوي دي. ښا ډېر تکلیف پر رسول الله مبارک راغلی و تر دې پورې چې دغه وخت نه وروسته بیا د رسول الله مبارک زنکدن شروع شو. چې کله یې زنکدن شروع شو عائشه بیبی رضی الله تعالی عنها راغلله او نبی علیه الصلاة والسلام یې ځان ته تکیه کړ. د نبی علیه السلام وجود مبارک او بدن مبارک ته ناسته او داسې د هغې مبارک بدن په خپل ځان باندې تکیه کړی و. نبی علیه الصلاة والسلام دا د زړکدن حالات او شیبې وې. عائشه بیبی رضی الله تعالی عنها فرمای و دا الله پاک په ما باندې ډېر احسانات او انعامات دي، ما سره یې ډېرې ښېګڼې کړي دي. د هغه احساناتو د انعاماتو څخه یو انعام او یو احسان دا ده چې رسول الله مبارک زما په کوټه کې وفات شوی ده. رسول الله مبارک ما په نوبت کې وفات شوی ده، کوټه هم ما وه او نوبت هم د چا وو؟ نوبت هم زما وو، د عائشې بیبی رضی الله تعالی عنها وو. او رسول الله مبارک وایي زما په غیږه کې پروت. کله چې خاوند ناجوړی او میرمنې خدمت کوي او تسلی او ډاډګرنه ورته ورکوي دا د نیکبخته بیبی نښه و علامه وي چې په سخته کې او په تکلیف کې د خاوند خدمت ته ولاړه وي. دغه شرف او دغه فضیلت ام المؤمنین بیبی عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها ته حاصل ده. وایي ما زه ورته ناسته وم، د نبی علیه السلام بدن مبارک تکیه په ما باندې وه، زما په غیږه کې پروت و، زما په نوبت کې و، زما په کوټه کې و، حتی په آخر عمر کې زما او د الله د پیغمبر او د الله د حبیب هغه د خولې لاړې هم الله پاک سره یو ځای کړې. وایي زما ورور دې کوټې ته راننوت، دې حجرې ته، عبدالرحمن ابن ابي بکر رضی الله تعالی عنهما. وایي د هغه په جیب کې چې و زما د ورور په جیب کې وایي مسواک و، مسواک، دا مسواک دا یو سنت عمل ده، سنت طریقه ده. د نبی علیه الصلاة والسلام مسواک ډیر خوښ و او خپل هم فرمای لولا انا شق على امتي لامرتهم بسواك عند كل صلاه، که زما په امت باندې نه سختېدلی، د مشقت او د تکلیف ویره نه وای زما په امت باندې چې دوی په مشقت او تکلیف کې واقع شي، نو ما به ورته حکم کړی وای چې د هر مانځه په وخت کې مسواک استعمالوي. نو دوی ما زما د ورور په جیب کې داسې مسواک پروت و. نبی علیه الصلاة والسلام د مسواک وایي ډیر شوقین و، وایي دې مسواک ته یې وایي سترګې ورغړولې، هغې طرف ته یې ورکتل. وایي ما ورته وایي د الله رسوله داسې مې دا مسواک راواخیسته چې د الله رسوله تاسو دا مسواک غواړئ؟ وایي د سر په اشاره باندې راته ووایي چې یو مسواک غواړم. وایي بیا ما ورته وایي چې د الله رسوله صلی الله علیه وسلم دا خو ډیر سخت ده، که ستاسو وي زه به دا په خوله کې درته پوست کم، نرم به کم. وایي د سر په اشاره باندې ویې فرمیل چې او راته نرم یې که پوست یې که. وایي ما دا مسواک په خوله کې ورته نرم که او بیا مې رسول الله مبارک ته په خوله کې ورک. او حدیث کې راځي چې په ډېر ښه شان او په ډېرې ښې طریقې باندې رسول الله مبارک دا مسواک واهه او په خوا کې یو لوښی ایښی و د رسول الله مبارک. دی هغه د زړکدن حالات دي، دی هغه د دنیا څخه د رسختۍ علامات دي. دغه وخت کې اوس نبی علیه الصلاة والسلام وفات کیږي، وایي خوا کې ورسره یو لوښی او په دې لوښي کې اوبه پرتې وې. نبی علیه الصلاة والسلام به دا خپلې ګوتې او دا خپل لاس مبارک دې اوبو ته ښکته که دې لوښي ته، او دا به یې لون که، او داسې په دې مخ مبارک به یې راکش کو. داسې مسواک هم وایي او دا لاس به یې لون که او په دې خپل مبارک باندې به یې داسې راکش کو ده. او فرمایل به لا اله الا الله ان للموت سکرات، لا اله الا الله ان للموت سکرات. دا کلمه طیبه به یې لوستله او ویلې به یې چې د مرګ دپاره ډېرې سختۍ دي، زړکدن ډېر سخت ده، ډېره سختي لري، الله دې په موږ او تاسو باندې آسان کړي.
ځکه به رسول الله مبارک د الله لمداو او بیا به په مخ مبارک باندې راکش کود او دغه کلمات به ویلې چې د مرګ د پاره ډیرې سختې دي. مرګ راتلل ډیر سخت ده. بیا عائشه بیبی رضی الله تعالی عنها فرمای چې کله د مسواک د استعمال نه فارغ شو نو رسول الله مبارک په خلی مبارک باندې څه الفاظ جاری ول، خله مبارک او شونډې مبارکې خوځېدلې. عائشه بیبی وایي چې ما ورته غوږ ورنږدې چې رسول الله مبارک څه وایي. وایي ما واورېدل د رسول الله مبارک د زبان نبوت او رسالت نه چې دا کلمات په خوله باندې جاری ول، مع الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین، اللهم اغفر لي وارحمني بالرفيق الاعلى، اللهم الرفيق الاعلى. د دې آیات ترجمه دا ده، یو د آیات یو برخه لوستله چې د هغه کسانو سره چې الله په انعام کړی ده، چې هغه انبیا دي، چې هغه صدیقین دي او شهدا دي او صالحین دي. او بیا نبی علیه السلام وفرمیل اللهم اغفر لي وارحمني، الله ما ته بخنه وکي، الله ما ته مغفرت وکي، الله ما باندې رحم وکي، الله ما د پورتنی ملګري سره یو ځای کړي. درې کرته او درې ځله د آخرنۍ کلمه تکرار کړله، اللهم الرفیق الاعلى، اللهم الرفیق الاعلى، اللهم الرفیق الاعلى، الله ما د برني او پورتنی ملګري سره یو ځای کړي. دې کلماتو سره هغه روح مبارک د بدن نه پرواز وکړ او لال د پورتنی ملګري سره یو ځای شو. انا لله و انا الیه راجعون. دا د رسول الله مبارک د ژوند اخرنۍ حصه او برخه وه. کله چې دی وفات شو دا د دوشنبې ورځ وه، د ساخت وخت و، دولسم د ربیع الاول و، یولسم کال د هجرت و. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سلور ورځې د پاسه دریش پیته کاله عمر مکمل که په دنیا کې. څومره عمر؟ سلور ورځې د پاسه دریش پیته کاله. کله وفات شوی؟ د دوشنبې ورځ وه، د ربیع الاول میاشت وه، او یولسم کال د هجرت و، او د ساخت په وخت کې رسول الله مبارک د دې دنیا څخه تشریف وړی او د الله ملاقات ته ورغلی ده. کله چې د رسول الله مبارک د وفات خبر په مدینه منوره کې خور شو، په مدینه منوره کې تیت شو، یو تور تم و، یو توره تیاره وه، یو غم او خفګان و په مدینه منوره کې. د مدینه منورې په اوسیدونکو باندې دا مدینه منوره توره، مدینه منوره تور تم شوله، توره تیاره شوله. انس رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي زما په ژوند کې دوه ورځې دي چې هغسې ورځې ما په ټول عمر کې بیا نه دي لیدلي. یوه د خوشحالۍ هغه ورځ وه چې د هغې نه وروسته مې بیا داسې د خوشحالۍ ورځ بیا پیدا نه کړله، په کوم ورځ چې رسول الله مبارک د مکې مکرمې نه هجرت کړی و مدینې منورې ته راغلی و. دا ډیره د خوشحالۍ ورځ وه، ډیره روښانه ورځ وه چې خلک په خپلو جامو کې نه ځایېدل د ډېرو خوشحالۍ نه. جنکۍ راوتلې وې او د خوشحالۍ سندرې یې ویلې او د الله د حبیب هرکلی یې ویلې او هغه ته یې ښه راغلاست ویلې. داسې د خوشحالۍ ورځ وایي ما په ټول عمر کې او په ټول ژوندون کې بیا پیدا نه کړله. یوه هغه د غم او د خفګان ورځ وه په کومه ورځ چې رسول الله مبارک د دنیا نه تشریف وفات شوی ده. داسې د غم ورځ، داسې د خفګان ورځ، داسې توره تیاره ورځ، د تور تم ورځ چې ټوله مدینه منوره د غم او د خفګان او د ماتم د وجه نه تور تم شوله. دا ډیره د غم او د خفګان ورځ وه. او فاطمی بیبي چغې وهلې، څنګه چې د چا پلار مړ شي یا ورور مړ شي یا بچی مړ شي هغه زنانه ورباندې غم او ماتم کوي. نو فاطمه بیبي خو بچی وه د رسول الله مبارک، هغه فریاد کوي، ماتم کوي، ویر کوي، وای های زما مصیبته، های زما هغه پلاره چې د الله بلنه قبول کړه. الله ورته بلنه را لېږلې وه او د الله بلنه قبول کړه. ای زما هغه پلاره چې جنت الفردوس ته مقام د استاذۍ د اوسېدو ده. ای زما پلاره، ای زما هغه پلاره چې جبرائیل امین علیه السلام ته ستا د وفات او ستا د مرګ خبره اورومه،
جبرائیل امین علیہ السلام بهر پیغمبر تراتلا دغه ملک او دغه فرشتہ وحی به راوړل و زه هغه خبروم هغه تستا د مرګ او د وفات خبر اوروم. نو قدرمند لیدونکو د پروګرام په دې برخه کې ولنډه د ملرو چیرته مزه بیا هم لمن سره پاتې شي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شي. بیا هم خراغ لاست قدرمند لیدونکو حضرت را نږدې شاګردانو کله چې رسول الله مبارک له دنیا څخه رخصت شو او د الله ملاقات ته ورغی نو فاطمی بی بی رضی الله تعالی عنها یو طرف ته غم او فریاد کاو او ټول مدینه منوره د غم او د ماتم او د فریاد د وجنه تور تم وا. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د ډیر غم او د ډیر پریشانی د وجنه تور راوستلې وا او د مدینه منورې په کوسو کې ګرځید او ویلې چې چا دا ویلې چې رسول الله مبارک وفات شوی ده نو دا سر به د تنې نه جدا کمه وای دا منافقان دي چې دا افواه خوره کړې ده. څه یې خوره کړې ده؟ دا افواه خوره کړې ده، دا خبرې مشهور کړې ده چې رسول الله مبارک هغه وفات شوی ده. وای رسول الله مبارک وفات شوی نه ده، هغه د الله ملاقات ته ورغلی ده. څنګه چې حضرت موسی علیه السلام د الله ملاقات ته تللی و او څلوېښت ورځې ورک وو او بیا بیرته راغی، وای قسم په الله حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه توره راویستلې وه او خو ډېر جلالي شان والا و، وای قسم په الله رسول الله مبارک د الله ملاقات ته ورغلی او بیرته به راځي او د هغه چا نه به خپې لاسونه پرې کوي چې څوک دا باطل عقیده لري چې رسول الله مبارک وفات شوی ده. صحابه کرامو د ډیر غم او د پریشانۍ د وجې نه عقل او فکر کار نه کو. د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ژبه مبارکه بنده شوله، ګونګی شو، خبرې نه شوی کولی او حضرت علی رضی الله تعالی عنه لاړ او چرته پټ شوی و. کله چې د چا نږدې خپلوان وفات شي نو هغه بیا کوشش کوي چې د خلکو نه لږ لرې لاړ شي او چرته یو کونج او یو ګوټ ته کوټې ته لاړ شي او ښه چغې وکړي او ښه وژاړي او دا خپل زړه سپک کړي. علی رضی الله تعالی عنه همداسې مې یو طرف ته تللی یو طرف ته ځان ګوښه کړی و. د عثمان رضی الله تعالی عنه ژبه بنده شوې وه. عمر رضی الله عنه دا نه منل چې رسول الله مبارک وفات شوی ده، توره یې راویستلې وه او د مدینې منورې په کوسو کې ګرځېده چې چا دا وویلې چې رسول الله مبارک وفات شوی نو دا سر به د تنې نه جدا کړم. یو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه د صنحه په مقام کې و، دا د مدینې منورې نه بیرون یو ځای ده، په دغه مقام کې و. څوک ورته ورغلل چې راشه عمر رضی الله عنه توره راویستې ده، اوس به قتل عام جوړ کړي، رسول الله مبارک وفات شوی ده. هغه په اسمان سپور و او مدینې منورې ته راغی او راسن مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم ته ورغی، جمعه ته ورغی او د هیچا سره خبرې ونه کړې. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بیا راغی حجرې د عائشې بیبي رضی الله تعالی عنها ته، د عائشې بیبي کوټې ته راغی چې وی کتل پر رسول الله مبارک باندې یو یمنی صادر اوار ده، په یو یمنی صادر کې رسول الله مبارک پټ ده. کله چې د مخ مبارک نه هغه یمنی صادر د رسول الله مبارک نه لری که نو چې کله یقین راغی چې رسول الله مبارک وفات شوی ده نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورخکته شو داسې او د الله حبیب ښکل که مچو یې که او په ژړا شو او وی فرمی زما مور او پلار په تا باندې قربان شهی د الله رسوله، الله په تا باندې دوه ځله مرګ نه راولي، ته په هغه خپل مقرر مرګ باندې وفات شوې. او وی ژړل او رسول الله مبارک ډیر ښکل که او بیا بیرته راووته چې وی کتل عمر رضی الله تعالی عنه خلک راجمع کړي دي، توره یې راویستلې ده او خلکو ته خبرې کوي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته وفرمیل عمر کینا، عمر رضی الله تعالی عنه یې کیناو. چې کله هغه کیناو
د ټولو خلکو توجه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تشوا. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تقریر شروع ک: من کان یعبد الله فان الله حی لا يموت. چا چې د الله عبادت کاو نو الله همیشه د پاره ژوندی دی، هغه مړ کیږي نه. ومن کان یعبد محمدا فان محمدا صلی الله علیه وسلم قد مات. او چا چې د محمد صلی الله علیه وسلم عبادت کاو نو محمد صلی الله علیه وسلم وفات شوی ده. او بیا د آیات مبارکه ولست: وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. الله فرمایي چې محمد او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مگر دی الله رسول ده، الله نه ده چې مړ کیږي بنه. قد خلت من قبله الرسل، د دین اوړاندې ډېر پیغمبران تیر شوي دي، وفات شوي دي. الله فرمایي: افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. کشر نبی علیه السلام وفات شي او یا قتل کړی شي، شهید کړی شي، نو آیا تاسو به څه کوئ؟ د خپل دین نه به اوړئ؟ دین به پرېږدئ؟ الله فرمایي: ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. او څوک چې خپل دین نه واوړي نو الله ته ګوري هیڅ تاوان او ضرر نشي رسولی. تاوان او ضرر چاته رسي؟ خپل ځان ته رسي. وسيجزي الله الشاكرين، زر ده چې بدله به ورکي الله ثابت قدم او شکر گزارو ته. د آیات مبارکه ولست، ګوره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی نو امیر د شاکرینو ده او امین د الله تعالی ده، په دلیل د واقعې د وفات د حضرت رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم. د آیات چې ولست، صحابه کرامو د آیات واغست او زده، او د هر صحابي په خلو باندې د آیات مبارکه جاری و، او د مدینې منورې په کوڅو کې ګرځېدل. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمای چې کله مې د آیات مبارکه ولوسته، خلکو داسې احساسوله چې د آیات مبارکه نوی نازل شوی. دا خو د احد په مقام کې نازل شوی و، د احد په موقع باندې نازل شوی و. عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي چې کله مې دا آیات واورېده، زما د خپو نه ځمکه وتښتېدله، زما په خپو کې دم پاتې نه شو، او بی اختیاره کېناست عمر رضی الله عنه. پوه شو چې رسول الله مبارک وفات شوی ده، له دنیا څخه تللی ده. د هغې نه وروسته، د دفن نه وروسته، د دفن نه وړاندې د خلافت مسله کې اختلاف راغی چې د رسول الله مبارک خلیفه به څوک وي، قایم مقام او جانشین به څوک وي. نو سقیفه بنی ساعده یو ځای ده، په هغې کې ډېر مهاجرین او انصار راجمع شوي ول، ډېر مهاجرین او انصار راجمع شوي ول. او د بحث او د مباحثې نه وروسته دې نتیجې ته ورسېدل چې د نبی علیه الصلات وسلام نه وروسته څوک خلیفه وي؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه به خلیفه وي. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خلیفه شو. دغه د وفات باقی ورځ د دوشنبه په همدغه مشورو کې او په دې بحث او مباحثو کې تیره شوه. راتلونکي شپه هم نبی علیه الصلات وسلام په خپله حجره او په خپله کوټه کې پروت و. یمنی صادر ور باندې اوارو، ځکه د شپې خو تجهیز او تکفین او جنازې مراسم نه ترسره کېدل، سخت ول. نو د سې شنبې ورځ راغلله. سې شنبې په ورځ باندې رسول الله مبارک ته هغه غسل ورکړی شو. غسل ورته چا ورکړی ده؟ حضرت عباس رضی الله تعالی عنه. حضرت د عباس رضی الله عنه دوه زامن و، فضل او قسم، او یو حضرت علی رضی الله تعالی عنه، او یو د نبی علیه الصلاة والسلام غلام الشقران، او یو اسامه رضی الله تعالی عنه، یو اوس رضی الله تعالی عنه. دو صحابه کرام داسې ول د نبی علیه الصلاة والسلام چې هغوی اوبه اچولې، او د حضرت عباس رضی الله عنه او د هغې دو زامنو اوبه اچولې، او حضرت علی رضی الله تعالی عنه نبی علیه الصلاة والسلام مخه او په خپلو جامو کې رسول الله مبارک ته غسل ورکه، او د هغې نه وروسته بیا خلک به راتلل د رسول الله مبارک په حجره کې او په کوټه کې، لس لس نفره به راتلل، او په نبی علیه الصلاة والسلام باندې به بغیر د امامت نه جنازه کوله.
د دفن په ځای کې اختلاف راغی چې کم ځای کې دفن شي. نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایل ما د الله د حبیب او د الله د پیغمبر نه اوریدلې دي چې کم ځای کې پیغمبر وفات شي نو بیت په مغه ځای کې دفن شي. نو طلحه رضی الله تعالی عنہ راپورته شو نبی علیہ السلام چې په کومه بستر او کوم ځای باندې پروت و هغه را دی خوا کړه بستر هغه ځای ورته وکنست قبر یې ورته پکې جوړ کړ په هغه ځای کې نبی علیہ الصلات والسلام دفن لس لس کسان به ورتلل او نبی علیہ الصلات والسلام باندې به بغیر د امامت نه جنازه کوله. عائشه بیبی رضی الله تعالی عنها فرمای مونږ تر هغې پورې د نبی علیہ السلام په دفن کېدو باندې خبر نه شو چې د چهار شنبې په ورځ باندې د بیلچو اوازونه د انجو چې څوک ورته بیلچې وایي د هغې اوازونه د حجرې مبارکې نه راپورته شو. نو پس له هغې نه مونږ پوه شو چې رسول الله مبارک اوس دفن شو. نو دا د رسول الله مبارک د هغه د ژوند آخري هغه شیبې او لحظې د دنیا چې دی پکې رسخت شوی له دنیا نه د هغې زنکدن او د هغې جنازه او د هغې دفن دغه ټول حالت ستاسو په حضور کې بیان شو. الله رب العالمین دې مونږ او تاسو په حقیقي معنا کې د رسول الله مبارک تابعدار او د هغه د سنتو او د هغه د تعلیماتو تابعدار دی الله مونږ او تاسو وګرځي. قدرمندو لیدونکو د پروګرام د پای شیبې دي وخت اجازه نه راکوي تر بیا چې مونږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو. تاسو په لوی او بخون کې څښتن تعالی سپارو هر چیرته چې الله محافظ ناصر او مددگار شه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لا لیدلو مو مننه.